پابند مسلمان لے تکلیف نہ دے ورکڑے یو نقصان او غلطی پکے وا اس دا پتہ نہ لگی چې دا خدای پا غیرانی ولی دے او کپا بلا وی اس شے دے وی تول کے بے نقصان کو دبل نہ چے بے شے غشتہ درون بے تلخ پد چے بے ورکاو کم بے ورکاو اغشتل درانه ورکول سپک دا چلے کڑے دے د دوالو جہانو سردار مبارک سر مبارک کتا ک چې اندازو لګی چې دا غلطی پس وجہ دا وی به اون پدی وجہ دے خدای نن رانی ولی زن قدم پدی وخت کې ورغه مال خو ته پاتې دے کم مال چې د خلکو نه درونه غشتل بل سپک ورکړی خو ته پاتې شو پاغي به بچی مزه کوي خاندان به په مزه کوي لیکن زن قدم وخت کې تکلیف بد ته ملاوي حضرت علی رضی اللہ عنہ فرمائی ویدا غی انسان نبی وقف انسان بل نشتا چی دا بل دا دنیا دا خکولو دا پار اخپل خیرت خراب کی نو خیرت اخپل خراب کا زن قدن اخپل سخت کا دنیا دا بچو جو لکلا حلال خوراک کی چی کم برکت تی پا حرامو کی دا نشتا پنز روپے حلال دا کرولون روپو دا حرامو نا بہتر دی حرام مال بڑیر زیادی بینکو نا بڑی ڈکی جیدادو نا بڑی ڈیری بینک بیلنس د دنیا نظام بده برابری خود از راغ سکون و اطمینان به بالکل نی داس لار اصولی به تا خدای جوړی کی چې اغه مال بلګیږي او په پریشانه بلګی مال بده نظیم تبه په خپه می او حلال مال که 50 روپے وي تبه مطمئنه لار به وتا بندی وي غلط و لارو باندې به نزی تبه اور کې خوشاله جن بده خوشاله برکت په پکې ډیری امام احمد ابن حنبل رحمت الله علیه زمون د دین په امامانو کې اولوی امام تیر شوی دی امام شافعی صاحب رحمت الله علیه رده استاد دی امام احمد ابن حنبل دی په یمن کې اوسیدو او امام شافعی صاحب رحمت الله علیه په شام کې اوسیدو دواړه استاد او شاګردان دی یو بل سره انتهایی زیات محبت او مینه ده اسیم د استاد او شاګرد په میانس کې د محبت یو نسبتی کم شاگرد چې د استاد قدر کوي داغه جون کې برکت دی او کم شاگرد چې د استاد قدر نه کوي بے قدری کوي دنیا کې ذلت او آخرت هم خرابي نو امام شافعی صاحب رحمت الله علیه او زل زله کې دا سوچ راغی چې یرا ډیر مودو شو چې ما د خپل شاگرد احمد ابن حنبل اون لیدو خو پیاده مزل به د گاړو مزل خوونه یو قافله ل یمن ته نو قافله له خط ورکو پاغه لیکلو اخپل شاگرد ته لیکلو امام شافعی احمد ابن حنبل تا چې شاگرد دې ارزيات می یاد شوه او تم لري او زم دنه لري ما ظلم کیږي چې ستا ملاقات له درشه ور استاد ورته وي تاسو نه د ادب الفاظ دي فکر خدا و چې لیکلو چې ته د ما ملاقات دراشه وینې ظلم کیږي چې ستا ملاقات له درشه او پته نه لګي چې نه چې درشه مو ته نه نو ته میرا بانیو کما ته یو وخت او خایا چې پاغه وخت په کور کې موجوده کې دستا ملاقات ته درشم زما ډیر یاد شوی خط قافله ورس او احمد ابن حنبل رحمت الله علیه ته ورسید هغه خپه شو چې زما استاد زرا یاد شوی ما زما ملاقات غواړي او مال راضی هغه فورا یو قافله والا ته یو خط ورکو او پاغه کې لیکلو چې استاد سب ته تکلیف نه کې او زه په پلان کې راځم په یو قافله کې در روانېږم چې تازه ما تاسو ملاقات لیدل درلود شافعی صاحب رحمت الله علیه خوړر به بزرګ وو د احادیث امام وو د فقه امام وو ډېر لوی شخصیت وو هغه ته چې کله خط ملاو شو نو هغه د خپل شاګردان را وغوښتل وې زما هغه ډېر لوی شاګرد چې احمد ابن حنبل دی احمد ابن حنبل د نبی علیه السلام د شپږو لکو حدیثو حافظ وو قرآن شریف کې را یو ځای کې نو شپږ نیم زره آیاتونه دي تقریبا شپږ زره شپږ سوه شپږ شپېته نو یو یو حدیث هم د آیت برابر دی یاته زیات دی یاته کم نو چې شپږ لکه حدیث یې ته اندازه ولګوه چې څومره قرآن شریفونه به ته جوړېږي دا د هغه یاد وو نو شافعی صاحب خوشحاله مې چې کم شاګرد قابل وي نو استاد په هغه ډېر خوشحاله وي زموږ هم چې کم شاګردان قابلان دي درس و تدریس کوي خدمت کوي د دین موږ ډېر زیات خوشحاله یو د هغه شاګرد نه نو د خپل شاګردانو ته وایي چې زما یو قیمتي شاګرد را روان دی او اغلب استقبال لوزو د کلي نه بار چې کومه ورځ باندې قافله را رسېدله نو دوی ولا بار استقبال لوتل په زرګونو شاګردان دي
دلاری نسوک یو خواه دیو سوک بل خواه دیو استقبال تا ولار دی. بادشاہ تا پوسو که لکه دا جلسه جلوس تا سده دا دومر خلق چو وطل سچل شوه دی. ویدا سیب دا امام شافی سیب یو شاگرد احمد ابن حنبل اغرا روان دی دا غی استقبال دا خلق پوتی دی. بادشاہ وی خواه احمد ابن حنبل رازی اگر لوی سلیو کنا ارچه نو موری دلیو ویزا موزم استقبال دا نوچه بادشاہ ووت ورسر وزیرانم ووتل دا سلطنت چکم نور خلق و مشران اغم ووتل یو دیر لوی جلسه جوڑا شو. احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیه رو رسید چه رو رسید ستلی مشی ورسرو شو بادشاہ راغی شافی سیب توی سیب دی با زمان میلمه بل وزیر راضی وی زمان میلمه بای بل راضی وی زمان میلمه بای سو کوی زمان میلمه بای. امام شافی سیب وی ندا زمان شاگرد دی او ما را غخت دی ما لملاقات لرا غل دی لہذا دی با زمان میلمه دا بل چا بنی با دیکی گلی ختمه و اوز که یو لے ورکم بل بخپا کیگی که بل لے ورکم بل بخپا کیگی بس ما لرا غل دی زمان میلمه بای. نو امام شافی سیب رحمت اللہ علیہ دیر زیاد مہمان نواز دی دیر لوی میلمستیا بے ورکولا خلکولا کلی سنگ رو رسید دمشو نو میلمستیا ورطلون بے ورکلا نو اغا میلمستیا کی ریر لوی درستخان اغوارید احمد ابن حنبلم پیدا غسی ناستی شافی سے بمرتمخا مخکوربا ناستی نور خلقم ناستی وزیرانم پکی ناستی بادشام پکی کی ناستا لیکن عزتمن میلمسر خلق عزتمن قربانم یوزے کی چی دوڑے کل شوروش و خوراک شوروشو نو کستاسو خیالی نو عموماً خلق دا میلمخ خلی تا گوری چی دے سشی خوری لگا خوری دیر خوری کم شی ایک وقت دے یا مثلاً کس ضرورتی چی ولی رولو دو بو ضرورتی چی بول رولو نو خلقو احمد ابن حنبل تا قتل رحمت اللہ علیہ تا تاریخ لکی چی دا دوڑے تا ناستو او دیر ازیاد دوڑے خورا او لگیا دی خوری دوڑے پزمک پرتر پدر سخان او دی پی برا سرخ کتکڑی چاہتا نگوری لگیا دی دوڑے خوری خلق مال شو دی لگیا دی دوڑے خوری خلقو لاسونا بند کرل دی بیام لگیا دی دوڑے خوری نو بعض خلقو محسوس اکڑا چیر دا ملمکو یا دا خوراک پا چل نپوئی گی یا دیر اوگی دی یا چیتا خوراک لی دی ندی زکر دا ایک بعض وقت سالی اوگی موی خوچ مرگری بس کنو آغاوی زلگا میو خوڑا اس با بس کم مرگرو سر با یوشان بس کم او چی مرگری طول بس کنو دی لگی نو لگ با مجلس کی خنخ کاری خیر طول خلق دتا گوری امام شافی سے ممرتا گوری دیو مقصی لگی آئی دوڑے خوری چی دوڑے کلاو خوڑا و درستخانو چت شو او شپرالا نو شافی سے رحمت اللہ علیہ چی کور تراغی کور تا نو اغا خپل چی کم ماشومانی لونه وی ماشومانی جینا که چی چا کٹورو که و جامونو که و بنی ولی وی دا میلمه دا خدمت تا پارا ازی پوٹی نه پوٹی نه اغی ورطوی بابا اغا میلمه پا که کم یاو وی دا ما تا چی مخامق ناستو وی تا چی مخامق ناستو دا اغا احمد ابن حنبل لی ویو وی بابا چی تاوی چی دا حدیث و حافظ دیگا دیلی ویو بدیلی وی چی تاوی چی دیر بزرگ دی و پریزگار دی او دا نبی علیہ السلام دا سنت و تابیدار دی اگه دیلی وی اوم دغه دی پویش و شافی سیب او سا معشومان و تاوی وی خنو سنتو که دوم را دیر دوڑای خوالا دشتا لکه دا چی بخوالا اگه زمانه دا پیغمبر علیہ السلام دور تنیز دیوا معشومانم پا دی پویدل چی سنت طریقه باندی خوراک داس پکار دی پا سنت طریقه دوم را دوڑای خوالا پکار دی دوم را نر خوالا پکار نو چی دا شریعت نبا دوم را خلاف یا معشوم اولی دن آغا با فورن اعتراض کن بابا شریعت کی دومره ډوډۍ خوراک شته لکه دې مېلمه چې وخوړه د خو ځان نه مشرمه مونږ یې مشرمولو ټول خلک لګیا دي چې شافی صاحب د خپل شاګرد صفت کو او هغه خو په ډوډۍ نه مړېده هغه خو دومره ډوډۍ وخوړه چې د سنتو نه خلاف کار یې وکړ ځکه د دواړو جهانو سردار مبارک فرمایي چې کله ډوډۍ خورې نو درې ځایه که خېټه یو ځای کې ډوډۍ ور واچوه بل ځای کې اوبه ور واچوه او په درېیم ځای دې حواله پرېږده چې دا سا پکې الې رالې خدای تاو گوری اس پکی تاسو رسا غزه پریده اگو بخو پریده و دو بوزه خو پکی ختمی دو بوزه پکی نی خدا ساز ایم پکی مونگ بند کو نو بیا دا گرزیدو نیو دا منظم نیو جماعت تم کراشو نو پا سنت و پا نفل نو پویگو پا پول رغلو را رغلو سار منزل جین شم پاسه ده سا دم درود راتاو خواه سار منزل پاسم حالا کرده خوریر اسان دم ده دوده کم او خورنو سار با وقتی پاسه و چې ته پنځه لس ډوډۍ وخورې ورپسې نوره م وخورې نوره م وخورې نوره م وخورې نو ډوډۍ چې کله زیاته وخورې وجود کې صفرا زیاتېږي بیا سړي له خوب ډېر وظیفه پاسېدې نه شي نبی علیه السلام چې کومه طریقه خولې ده
هغه کې چې کم خیر او برکت ته قسم دی کړه دنیا ډاکټر دومره خیر درې درکې لګه ډوډۍ خورا اسراف نه بخلاصې صحت به دې ټیکي خوب به ډېر نه درځي وجود کې به دې بیدارتوب وي ډېرو مرضونو نه به بچې ډېرو مرضونو نه نو دا خو سنت طریقه باندې ډوډۍ د سونه خوړه خو پکار دی چې د ډېره کمه د نورو خلکو نه هم خوړی د دومره ډوډۍ خوړه بابا مونږ خو یو شرمولو ټول خلک لګیا دی ورپسې او ځای په ځای خلک دا پراپیګنډ کوي چې دا هغه بزرګ دی دا هغه نیک سړی دومره ډوډۍ ډېر ډوډۍ څوک خوري شافی صاحب وتی بچې نو زه څوکم زما خو میلمه دی دا ورته ویلی شم چې ډوډۍ د ډېره وخوړم که دا ویم وایي چې ښه ډېره ګله غوښتې وم شرمېږم دا ورته کوم ځای ویلی شم څوک وو زم پې خپه یم ما هم محسوس کړه خو زه ورته ویلی نه شم د شپې احمد ابن حنبل شافی صاحب ته وایي چې استاد جی زه چې سملم نو ماته ځان له کوټه کې بستره واچوې چې بل څوک پکې نه او چې ځان له کوټه کې ماته بستره واچوې نو زه به سهار وختي به ما بیا پاسوې او مانځل به جمیله ځو وي ډېره ښه ده امام شافی صاحب هغه خپلو ماشومانو ته وایي چې ځان له کوټه کې بستره ورته واچوې یو لوټه ورته د اوبو هم ډکه کېږدې چې دې سهار تهجدو له پاسي نو چې اودس ورته اسانې هغې یو کوزه ورته کېښوده او بستره یې ورته سمه کړه سار چې شافی صاحب رحمت الله علیه جمعات ته دته دروازه ونه بوله کوټه دې کوټه ور کولاو کورو وځ لاړل مانځله چې مانځله لاړل او واپس رالل نو شافی صاحب ته بیا خپل ماشومان رالی بابا ناشنا میلمه دې راوسته دې ولی بچې بیا څه شوي دي وې داسې زبرګ دې راوسته چې دنیا کې دومره زبرګ بل نشته څه چل شوي دي بچې بیا وې ټوله شپه خوب کړی دې تهجد یې نه دی کړی ورته سنت دا ورو ما شوم بم پدې خپه کېده چې زما په کور کې تهجد ولې ونه شو زما کور کې پېشمنی الله ته جړا ولې ونه شو ولې به خلق خوشاله او جون به د مسلمان خشته او زندگی به مزیدار وه د دین فضا به روانه وه الله ته جړا به کېده نن ټوله شپه مونږ په خوبونو سر یو دو منټو له مونږ خدای ته نه پاسو چې الله ته وجاړو چې یا الله زما جون ستا په اختیار یا الله زما ساس ستا په اختیار زما مال ستا په اختیار زما بچی ستا په اختیار زما هر څه چې دی دا وجود د اندامونو ټول ستا په اختیار خدای زتا ته محتاج یم زما دا ټول کارونه د دین په کار راول خدای ته محتاج یو لیکن جاړو ورته نه دنیا کې چې سړی ته محتاج یې څومره واسطې ولا لټه منډې وته وې غوښتنې ته کې ودرېږې یو ته مینت بل ته مینت بل ته خدای ته مونږ څومره محتاج یو لیکن الله ته مونږ اس قسم مینت ونه کړو وی بیګر ټوله شپه خوب کړی دی بچی تاسو ته څه پته ولګېدل وی کومه لوټه چې ورته مونږ ماسخوتن ډکه خو دی وا چې مونږ ورلو هغه هم اقصې ډکه پرته وا نو چې لوټه ډکه پرته و نو داسې نه دی خوب نه پسې سړی را پسې خو داسې چې او داسې و نه کړو مونږ یې نه دی کړی نو تهجد نه کوي دا غزبرګ دی دا غړی لوی سړی دی امام شافی صاحب رحمت الله علیه وی او بچی بالکل چې کیناستل نو یې شاګرد یو خبره ته کوم خپه کېږم بیګام تا نه یو حرکت شوی دی خو ما درته غږ ونه کړ مې چې ته خپه نه شي او بیا د شپې د نه یو بل حرکت شو خو دا تپوس ته نه کوم چې ته ما سره وې خو ډېر د سنتو پابند وې چې زمانه جدا شوی دا حالت ته کله بدل شوی دی څه چل در باندې شوی یو استاد یې ولی وی یو خو دې بیګا ډوډۍ ډېره خوړه ده د سنتو خلاف زه در باندې خوشاله یم چې زما رزق ته څومره ډېر خوړه ده خوشاله یم خونه طریقه یا سنتو خلاف وا د پیغمبر علی السلام په طریقه د خوراک نه لیکل او دویم دادی چې کمل اوټه در ته ډکا پرتا وا ساره پورې ډکا پرتا وا بیگا د خوب نه چې پاسې د تهجد نه لیکل دا ولی دا دو نقصان مې در کې ولیدل ته چې ما سره به غړل بزرګ نه پیدا ول وی استاد جی تلوار باندې کې د ما خبره به وره چې تاسو فیصله کې کاوه ویلم به چې ما ډوډۍ کله ډیره خوړانو چې کله ستاد درستخان ولګید او خلق پکې نه استل او زم کې نه استم وی چې ما غا ډوډۍ تاو کتل او نړۍ مو چته کړو زم ما دې قسم په خدای وی کې داسې حلال رزق ما پر خپل جون کې چته لیدو ما په دې خپل سترګو لیدل چې د الله تر طرف نه انوار او برکات په نازل ایدل اته کشف وای دې بزرګانو ته کیږي هغه شي چې هغه مون په دې سترګو نینو هغه یې اینی لکه زمون امام ابو حنیفه رحمت الله علیه یو حدیث پرانا کې لیکي نبی علیہ السلام فرمایي چې څوک او دس کوي او چاردام کوي نو چې دې په مخ او بواچې نو چې څومره ګناهونه د پدې سترګو کړي پدې پوزا پدې خلنو هغه دې د مخ دې او بو سره لاندې او بیګي واړه ګناهونه چې کوم ګناهونه پدې لاسونو کړي چې پلاس او بواچې نو هغه دې او بو سره بیګي چې کومې پدې خپو کړي نو چې وبې واچې هغه خپو او بو سره بیګي نو ګناه په سترګو نه ښکاری
لیکن زمون امام ابو حنیفه رحمت الله علیه فرمای وی مونږ ته پستر غواغه گناهکاری چې د مخ او د لاس نو بو سره پریوزي مونږ یې نو شاولی الله سب رحمت الله علیه لیکي حدیث کې راځي چې یو انسان باندې مصیبت را رواني او دی الله ته دعاو کې درخواست ورکی وی دا دعا لاله شي هغه مصیبت سره ډغره وای ا مصیبت پشا کی نو شاولی الله سب لیکي وی مونږ ته پستر غواغه چې دا دعا بر رواني او هغه مصیبت سره ډغره وای او هغه مصیبت پشا کی ایت کشف وای اگر سیس چی پا دیستر گو نخکاری بزرگانی وی نی نو احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ ورطوی چی اگر دوڑے دمر حلال وا او دمر پاک وا چی دا اللہ را طرف نا کم برکات او انوار پا دی نازل دل او کم دا خدای برکتون انو ما تا پا دی خپل استر گو خکاری دل وی ماوی چی احمد حلال دی منتی دراشا چی سمر خوالیش نخورا ما زکڑی را زیادتا خوالا او لکی می قص کردی دی چی ن زن به ناروم روجی بنی سم ډوډۍ مې ډېره خوړه خو ما که ډېره خوړه په خالص په دې بنیاد چې حلال رزق مې مونتې و داسې ما ته بل لینو میلاو شوې صاحب دا خو را دې جواب سنت و خلاف ورزی مې وکړه خو په دې وجه ښه د دویمې خبرې جواب چې تا بېګا تهجد نری کړې لوټه مغسې ډکه پرته وه وی صاحب ستا هغې حلالې ډوډۍ په ما کې دوه سره پیدا کړل په هغه سات دوه برکته ما کې پیدا شو یو برکت خدا او چې بیګاز ستا کوټه کې ځان لسم لاستم نو ما دا الله په آیاتونو کې او پیغمبر علی السلام په حدیثو کې سوچ شروع نو ما دا الله دا قران نو د پیغمبر علی السلام دا حدیثونه په سونو مسلې راوستي یو علمي اثر ما کې پیدا کړ په سونو مسلې مې راوستي ځکه دا امامانو کار دی چې د قران او سنت نه مسائل راوباسي نو ما بلا مسائل ته راوستي او یو عملی اثر مستای ډوړې په ما باندې وکړه هغه عملی اثر دا چې بیګا ما د ماسخوتن په او دس د سار مونږ کړی دی ځکه ستا لوټې ته زما ضرورت نه دی راغلی ټوله شپه مې اودس کې تېره کړې ده مونځونه مې کړي دي او د قرآن او سنت نه مسلې مې راوښکې دي لوټه مې ځکه نه استعمال کړ ټوله شپه ویښ پاتې شوې ډوډۍ ډېره خوړلې ده خو حلاله وه خوب یې نه دی ولوستې ټوله شپه مې د الله عبادت کړې حلاله ډوډۍ کې ډېر لوی برکت دی ګورې یو حدیث مې کته نبی علیہ السلام فرمائی چې کوم سړی د حلال رزق په طلب کې وزي د حلال رزق حلال مال چې څومره ډیری بهتر دی حج به وکړي جماعت به جوړ کړي مسلمان سره امداد به وکړي بل مسکین سره امداد به وکړي و چې کوم سړی سار وختي دا حدیث اوري چې تاسو په خوشاله شئ مسلمانان سار وختي د حلال رزق په طلب کې ووته د پکې خپل منځ او د سروجه چې په دکم فرض واغې پکې وکړه روجی میاشتو یا دا غیر روجی میاشتو منزو دا سی پکیو کو او دی ماسخوتن ستڑی راغی و پخپل بستر پریوت تو رو دی پتی کی تیر اکلا دکان کی تیر اکلا مزدوری کی تیر اکلا ڈیوٹے کی تیر اکلا خو پا حلال طریقے ہو گٹلا نو چی دی ستڑی ستومان پریوت او رد سترگی پتی شوی نبی علیہ السلام فرمایی چی دتا خودی طول گناہ ہونا معاف کئی سمر گناہ دکلی ورطا معاف دا بندہ زمان نا او یاری دا حلال رزق پا طلب کی ہوت ځان یو کړه او دی چې بچی مې ډوډۍ وخوري ښځه مې ډوډۍ وخوري نوکران مې ډوډۍ وخوري هغې پې د الله تابعداري وکړي رزق چې ته ونه خورې نو ته مونځ څنګه کوې ته چې بچو له ورنه کړې رزق ښځې له ونه ګټې قوم له ونه ګټې نو ستا جون څنګه تېر شو د هغه به څنګه تېرېږي هغه حدیث کې راځي چې طلب حلال طلب کړي نو دا فریضه بعد الفریضه ده رزق حلال طلب کول عبادت دی نو حلال رزق کریر بی برکتی دلوی خیری پکے او داغ بزرگانو خو بدان دا پوٹے حرامو نم ساتو معمولی حرام چی بو کنا اغینا بیم زان ساتو امام احمد ابن حنبل یو دل کور تر آگے دا چا مالا چا واقع در تا بیان کلا نو چا کور تا دے کل رو رسید نو بی بی ور تا لوڑے کی خود بی خو صاحب کشف تا چا نوڑے رو چا تک لنو آگے واپس کی خود بی دا حرام دا ما دې دا حرام بدبوی را ده بیبی ورته وی سیب دا خو تا وړه وړي خشا کم تا را وړي اور پاک دی او به پاک دی اور پاک دی نو دا کم نه پکې حرام را ده وی ارس چې دی خزی خو مال دې دا حرام بدبوی را دي خزی په سوچ کې شو او یار یو شیشتا وی ما خمبیره دا ستاد زوی دا کور را وړي ده او دا زوی کې دینو هغه سره بیت المال په یو محکمه کې ملازم
تا د زوی د کوره مې خمبیره راوړې ده، ممکن ده چې هغې کې څه نقصان وي. وی خبردار، وړی حرامه ده، دا مه خورې، زه خورم نه تاسو خورې. او چې څوک سوالګرې راځي او غواړي، نو دا ورته وایه چې ګورې احمد ابن حنبل نه ده خوړلی، نو بیا که څوک وړي او دس سوالګرې چې براغې دروازه بیا خیر راوړی خدای مو بخښه، دی به دغه ډوډۍ ورولېږلې چې دا واله خو احمد ابن حنبل نه ده خوړلی، هغې نه خوري، زمونږ څه کار چې بې خو هغه زمانې سوالګرې د دې زمانې په شانتې دي چې لمن نه دي نیسي اله به دې پرېږدي چې یاد نه لمن وچلې یاد نه شي وباسي لارو کو څوک یېن ختې در پورې ښځې زنانه ګرځي نه دې پرېږدي چې خامخا به ولا څه شی ورکې. احمد ابن حنبل نه ده خوړلی که ته یې خورې نو چې هغه نه ده خوړلی، زمونږ څه کار. څو ورځې پس احمد ابن حنبل رحمت الله علیه د خپلې بیبي نه تپوس وکړ، وی هغه ډوډۍ څه شوه؟ وی صاحب خو نه تا خوړه نه مونږ خوړه نه سوالګرو هغه شته فقیرانو، نو هغه هم د دجلې دریاب ته وغورځوله، ډوډۍ خو په ځمکه نه شي غورځولې. امام احمد ابن حنبل تاریخ لیکي چې په خپل جون کې د دجلې د کب دریاب کب ونه خوړه، چې دا ډوډۍ به د کم کب ګیډې له تللې. اگر چې که کب حرام شي اخري، نو هغه پې نه مرداریږي، هغه ته خوړی شي. د شریعت مسله ده که یو ساروی حرام شي اخري او هغه حلال کړي، هغې غوښه هم خوړی شي، پې نه ارامېږي. لیکن دا د هغې هغه ورع ورته وي پاره بی کې التقوا لویه مرتبه ده. بس دا نه خورم، چې زما خېټې ته غلط خوراک لاړ نه شي. نبی علیه السلام فرمایي که نه، المعده حوض البدن، وی معده د بدن ډیګی د ډیګی حوض دی، لکه څنګه چې حوض کې اوبه وي، نو که پلیتي په نلکو کې پلیتي اوبه ګرځي، که اوبه پاکي په نلکو کې پاکي اوبه به ګرځي. دارنګه که په دې معده کې د خوراک پاکي، خو پاکه وینه به ترې په جوړېږي، په رګونو کې به ګرځي، ټول وجود دې پاک. او که معده دې پلیته ده، پلیت خوراک پکې پروت دی، نو پلیت رزق به ترې جوړېږي، پلیته وینه به ترې جوړېږي، وجود به ټول د پلیتو نه جوړېږي. او نبی علیه السلام فرمایي کومه غوښه چې د حرامو نه زرغونه شوه، د جهنم اور ورسره بس مناسب دی، دې غوښې سره الله دې وساتي. نو حلال خوراک طلب کول دا عبادت دی، الله پہ خوشحال دیگی. سمرہ چی زیادی خواہ خبر آرہا سوال کوئے ہیں، خدای دا حلال و فراخ رزق راکی، تنگ رزق کے سڑی جن تنگی، او حرام خوراک کا دیر زیادہ بھی، دا دعا کوئے چی خدای پاک تی مون مومن مسلمانو ساتی. گورا چی تک رزق خورے نو خو اسم خورے کنا، او چی کم دل خدای مقرر کردی دا آگی نا خو زیادہ خوریم نشی، نو دا آگی حرام و پدیر خدای را حلال راکی کنا، چی جہنم پیدا کی گی نو جنت تپارا تو خو ذریعہ خدا کنا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یو سفر کیو، یو صحابی اسے ونی ولا اسے ورسلوا اگر اسے را پیغمبر علیہ السلام سره خبر شروع، حیواناتم نبی علیہ السلام سره خبر کړی دا معجزہ را پیغمبر، اگر اسے را پیغمبر علیہ السلام تو دری دوی چې د استاد مرګری خکار کړی ما، او په پلان کې غار کې زمدا سی واړه واړه بچی دي اب اوګي، نو تما پرې درې مرګرو نه مخلاص کا چې زه لاړه شم او زه هغه خپلو بچو له پی ورکم، نو زه به بیا راشم. نبی علیه السلام ورته عرض فرمایي چې په تاسې اعتبار دی، اوس که ما پرېښود بیا را نشي، وی داسې قسم به درته وخورم چې د دې نه مضبوط قسم به د اسمان لاندې او د ځمکې د پاسه نه وي، داسې قسم درته خورم، ما پرېږده. وی هغه کوم قسم دی؟ وی ګوره، که زه واپس را نلم، نو ما دی رب العالمین د قیامت پر د حرام خوارو په سب کې پاسې. نبی علیہ السلام اوړه چې داسې وی، داسې قسم دی اوسې او خوړ چې د اسمان لاندې او د ځمکې د پاسه ردی نه مضبوط قسم بل نشته، پرېږدې اوسې پرېښودا. لږ ساعت پس واپس راغله، خپل بچی ماړه کړې. نبی علیہ السلام صحابه ته ویدي اوسې ما سره وفا وکړه او ماشومان بچی هم دي، لہذا دا خوشې کوي چې داځي، او د بچو په وخت کې حکم وکړه چې ښکار به نه کوي، چې مال حلال طلب کول دا عبادت دی، او حرام طلب کول دا د خدای قهر او د خدای غضب دی. حلال طلب کولو کې چې کوم اطمینان او کوم سکون او کومه فایده ده، دا په حرام مال کې نشته. په حلال خدای خوشحالېږي، په حرام الله خفه کېږي. او چې څومره مال دی، که ستا حلال دی او که ستا حرام دی، دا د نه په دې دنیا کې پاتې دی. یو شی ځان سره آخرت ته نشي وړی، ستا بچو ته پاتې دی، ستا نوسو ته پاتې دی، ته به تلاړ شه دا په دنیا کې پاتې شي. نو که حلال دی ګټلی او بچی دی هغه حلال رزق خوري، نو تا ته به آخرت کې د هغې فایده رسي، صدقه جاریه دې پرېښوده. او که حرام دی بچو ته پرېښي، ته به آخرت کې پروتې سزا به تا ته ملاویږي، او خوشحالي او مزې بدې په بچی کوي. الله دې مونږه د حلالو په رزق باندې اخته کړي.
زمون بزرگانو به دومره احتیاط کو چې یو ځل حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه لا یو سړی پیر اورل چې پیواله راولل هغه پی چې اوسکل نو ډیر مزیدارو نو هغه غلام نه تپوس کی دا پی کم دی وی دا می چا سره د کہانت د سحر یو قسم دی د جادو کوډه می ولکړی و ما اخ کې د جاهلیت په زمانه کې نو دا ما پیغه مزدوری پورې و اوس په ما خلاغه نو مال خپل مزدوری راکړه نو چې یو شی حرام اخره پنا خبرتیا کې نو تا پاغه خدای نه نسی پتر ته نو و دی خو لیکن دا هغه نیکه تا ګور کنه فورا نه تالو تا ګوتا دن نکړلا او ځان له الټه را وسته او چې هغه څومره پیس کړی واپس الټه کړل نو وای ولکه مونږ کو په منځ به ولاړ یو ستړی کیږو به منځ ته تلاوت ته بکینو ډډې به مت نه لګي عبادت ته زموږ ډډې نه لګي سره دینه چې مونږ مسلمانان یو مونږ کلک امام وګت کینو مونږ تنگ شو بیا ولې مونږ روحاني مریضان یو مریضان لکه څنګه چې جسمانی مریض وي او تبه وي سفرې وي او داغه په خولې باندې خوب خوراکم تریخ لګي خوراک مزیداری خوږی خو ده په خولې تریخ لګي دی وته را جوړه دي دا غرنګ عبادت ډیر مزیدار او ډیر خوږ شی دی خو مونږ ورته مریضان یو نو هغه عبادت په مونږ تریخ لګي دا مونږ ډېر ورته نه لګي او وجه بنیادی هم دقه د پاک او د ناپاک خوراک نه نو خدای دې زمونږه پاک او حلال خوراک نصیب کړي دا یو مرګری تپوس کوي چې زنانه یو ختم شروع کړی دی چې یو ډوډۍ ده په هغې باندې سل ځله درود شریف او یو څلوېښت ځله سوره یاسین وایي په هفته کې یې هفته پس یې کوي کولو کوي نو هغې باندې دویمه ډوډۍ جوړه شوې وي باید زنانه وایي چې پیسې هم زیاتوي آیا دا صحیح خبره ده هدې باره کې څه دی نو ګوره هسې که څوک ختم کوي نو جایز دی که درود شریف څوک وایي نو ډېره فایده ده که سوره یاسین څوک وایي نو ډېره فایده ده نو که په ډوډۍ باندې څوک سوره یاسین دم کی ډوډۍ په دم کی یا درود شریف باندې دم کی او خوري خو ډېره بهتره خبره ده لیکن دا طریقه چې هغه ډوډۍ ته کېږي او هفته پسې رالی چې دې کې بله ډوډۍ جوړیږي او په دې به پیسې زیاتېږي دا شریعت کې بالکل څه نشته هدې شریعت سره تعلق نشته دا د ښځو د کتاب مسلې دي یو زموږ د کتاب مسلې او د ښځو خپل کتاب دی ګورئ دا د هغې خو یو ښځه د بل نه واوري بله ښځه د بل نه واوري بله د بل نه واوري که د اتفاقي د یو ښځې کار وشي وایي خورې دا کار خو ما کړی و هغې خو کار وشو نو بس بیا دې ته نه ګوري چې شریعت سره برابر دی او که نه دی بس یو سلسله روانه شي دا د ملنګ بابا خیرات دی څوک به په کوسه په کوسه ګرځي سوال به کوي الوا پخه کی به هر کیف که ډوډۍ یا روجې یا الوا د خیرات په نیت څوک پخه کی درود شریف په باندې دم کی په کلمې دم کی سوره یاسین شریف باندې دم کی نو اخري فایده ډېره زیاته ده خو دا طریقه چې په دې به مال ډېر شي او دا به بل اوس کولو کوم دویمه ډوډۍ به جوړه شي دا غلطه خبره ده شریعت کې دې څه نشته وی ما د پاره سکار دی او دعا وکا چې د ما کار وشو بیمار خدای دې بیماری جوړه کا او الله دې هغه کار وکا په محراب کې دنه د مانځه لپاره ودرېدل څه حکم لري د شریعت مسله دا ده چې محراب کې څوک مونځ کوي نو دې دې د محراب نه بار ودرېږي خپې دې خامخا د محراب نه باري باقي که رکوع یې په محراب کې راځي یا سجده په محراب کې راځي نو دا خو خیر دی لیکن خپې به خامخا د محراب نه لګي باري چې خپې را ده په محراب کې دنه نه دا ځان له کوټې یو شکل لري نو مونځ پې فاسدېږي نه خو لږ غوندې کراهیت په مانځه کې راځي نو چې دې تاسو په محراب کې امام ته مصلا چوي نو د محراب نه یو لښ دا مصلا لږ را بار ساتي چې د امام خپې د ده دا ولاړه د محراب نه باري نو که رکوع سجده قیدې په محراب کې دننه راشي نو بیا پروا نشته او دس چې وکړي نو اندامونه اچول څنګه دي بالکل جایز دي نبی کریم صلی الله علیه وسلم د اودس نه پس اندامونه اوچ کړي هم دي او کله کله نم دي اوچ کړي نو دا بالکل جیز دی اندامونه اوچولم شي او که اوچې نم کې نو څه پروا نشته دی په میره کې په غزګي کې یوه ښځه بیماره ده او هغه وایي چې ماته د دې خپل ورونو نه د دعا وغواړه رب العالمین دې ورته شفا نصیب وغواړي څومره مریضان دي نو خدای پاک دې هغه مریضان ټول جوړ کړي زه به اوس خپل یو خبره هم درته پکې کوم کنه چې مونږ هم دې الیکشن کې کامیاب شوي وو نو زه ته یو ټکی پکې دام یم چې مونږ څه وکړل او څه مونږ کړل نو هغه خدا دې الحمدلله چې پرون زموږ یو کمیټي جوړه شوه وزیر اعلی صاحب جوړه کړه ده
نفاذ شریعت کونسل پنوم باندې او پاره کې ولس کسان غي ممبران واغشتل نو د خدای پاک کرم او فضل او چې یو پکې زم ممبر واغشتل پاره لس کسان کې ته پینځه شپ کسان پکې وکیلانو ججان دي او څه پکې علما دي نو زه په ولي خوشاله زه هنده د غوټونو په پاس کې